السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ومغفرته. حدیث رقم 311. علی رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: ادبوا اولادکم علی 3 خصال. تاسو ادب ورکړئ، تربیه ورکړئ اولادو لره پر 3 شانو باندې. د 3 شانو تربیه ورکړئ، د 3 شانو ادب ورکړئ. حب نبیکم، محبت خپل نبی ور وښیاست. داسې تعلیم اولادو ته ورکړئ چې ان نبی صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه مکرمه کې پیدا شوی دی او هلته مبعوث شوی دی، الله نبی ګرځولی دی، بیا هجرت مدینة المنورې ته کړی دی. کافة المؤمنین یا کافة الثقلین، ټول انسان او پیر تعالی جل جلاله راستولی دی او په مدینه منوره کې شخ دی. و انه واجب الاطاعت دی، واجب الاطاعت دی، اطاعت واجب دی او محبت واجب دی. نو هغه څوک چې زموږ سره په ګروپانو کې دي هغو محترمینو ته نو زموږ خواست دا دی چې زموږ فضایل درود خپرونه او معجزات رسول الله صلی الله علیه وسلم خپرونه دغه دوی په ماشومانو باندې اورئ، کنجونې وي که الکان وي، چې مینه او محبت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم یې له کوچنیوالي سره دا په زړه کې پیدا سي. د بدمرغه زموږ د جامعې ماشومانو بچان خو یا په کرکټ دي یا په فوټبال یا په ګیم باندې اخته دي. ډېر خلک مو لیدلي دي، شاګردان مو لیدلي دي، ماشومانو ته موبایل په لاس ورکړی. مینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورزده کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ته وایي 3 شان اولادو ته ورزده کړي. حب نبیکم، محبت خپل نبی، او حب اهل بیتی، د اهل بیت محبت چې هغه علي رضی الله عنه دی، فاطمه الزهرا رضی الله عنها ده او د حوا اولاده او مؤمنان د بني هشام او رسول الله صلی الله علیه وسلم قرات القرآن، قرآن ورزده کړي، د قرآن ادب ورکړي. فإن حملة القرآن، په تحقیق سره هغه څوک چې قرآن په سینه کې هغه به فی ظل الله یوم لا ظل الا ظله، دغه به په ورځ قیامت تر هغه سایه لاندې ناست چې بله سایه نه وي، مع انبیائه و اصفیائه. دغه به په ډله کې د انبیا علیهم الصلاة والسلام ناست وي، و اصفیائه او د الله جل جلاله د هغه مختار بندگانو په صف کې بناستی. که غواړي چې خپل بچان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټولۍ کې راپورته کړي، چې د هغه ملګري وي، د هغه سره تر سایه لاندې ناست وي، نو محبت ته رسول الله ورزده کړي، محبت ته سیدانو ورزده کړي او محبت ته قرآن ورزده کړي، ادب د قرآن ورزده کړي. زموږ په کورو کې باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې درس وي، باید ټیم معلومي چې په دې وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت باید موږ بیان کړو، سیرت موږ واورو او محبت ته سیدانو وروښیو چې د سید احترام سړی وکړي، باید پر لاس ویمچ کړي، که مسکین و غریب و شعور سره وکړي، د قرآن زده کړه باید وکړي، حفظ یې کړي، له حفظ سره باید عالم جوړ کړي، که حفظ په وس نه وپره دغسې رواني قرآن ورزده کړي، په تجوید یې ورزده کړي، نو دغه به په ورځ د قیامت تر هغه سایه لاندې چې بله سایه نه وي، په هغه ورځ باندې به لمر د انسانانو پر سر باندې یوه نیزه لوړي، نور به راټیټ وي. په دنیا کې چې لمر ګرم دی، په 4م اسمان کې عبور و مرور کوي، تګ و راتګ کوي، دلته په مځکه کې دته تاب نه کېږي. دا چې په ورځ د قیامت د انسانانو پر سر باندې یوه لویشته لوړ وي، نور راټیټ وي، نو دلته به زموږ څه حالت وي؟ په دغه ورځ باندې سایه نسته په هغه میدان د عرصات، بلکې د عرش عظیم سایه ده. هلته به انبیا ناست وي علیهم الصلاة والسلام، هلته به شهیدان وي، هلته به مجاهدین وي، هلته به علما وي، هلته به غازیان وي، هلته به متقیان وي، هلته به پرهیزګاران وي،
هلته به هغه صادق تجاران وي چې په صداقت په درواغو په نارواو په دوکو یې تجارت نه وي کړی هغه تجاران به ناست وي. نو که غواړئ چې اولادونه مو په هغه سایه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وایي فی ظل الله یوم لا ظل الا ظله مع انبیائه و اصفیائه، محبت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ورزده کړي. قصص یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند ورته وکړي. د صحابه کرامو په جامعه کې به د کوچنیوالي څخه د ماشومانو سینې د رسول الله په مینه او په محبت باندې ډکې وي. کاتب د قرآن عظیم شان ترجمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه دا قصه خو مو درته وړاندې کړله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو جنگ ته ځي، دی کشر دی راځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته چې یا رسول الله ما جهاد ته بوځه در سره، زه به ستا ملګری یم یا رسول الله، ستا دا اوداسه اوبه به در برابروم یا رسول الله، زما مور و پلار دې تر تا صدقه یي، ستا سترګې به وینم، ستا تر نظارت لاندې به زه ژوند کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي ته لا ماشوم یې وړوکی چې غټ شو بیا به دې په سفر را سره ملګری کوم. دې ځوان ته دې کشر ته دا خوند ورکوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې د ده بدن په وینو سور سي او د ده بدن ټوټه ټوټه سي او رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په خپلو لاسو مبارکو په قبر ته شوه کړي. د شهادت ارمان لري د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم یې جوابوي زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه ځي ژاړي خپلې مور ته چې زه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خپل شرین سفر څخه محروم کړلم، زه نه کړم ورسره ملګری. مور یې راځي او خپلو قریبانو ته وایي چې زما زوی خو ډېر کمال لري، ډېر ځیرک او پوهه لري، قرآن یې زده دی، تاسو ورسئ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایاست چې زما د زوی قرآن زده دی او ستا سره نهایي مینه لري. د مور قریبان یې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سپارش کوي. دغه د زید بن ثابت راتنو محبت نتیجه دا راوځي چې څه زمانه بعد ترجمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم جوړیږي او هغه قرآن چې د جبریل امین په واسطه باندې را نازلیږي د هغه کاتب جوړیږي. دا ټول هغه څه و چې د ده سینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محبت باندې ډکه وه. نو محترمینو محبت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اولادو ته ورزده کړي، لوڼو ته ورزده کړي، زامنو ته ورزده کړي، لمسیانو ته ورزده کړي، کړوسیانو ته ورزده کړي. حدیث رقم 311 صفحه 292 فیض القدیر شرح د جامع صغیر جلد اول. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.